قرآن شریف کے رب العالمین پدے آیت کے دا گوئی ورکی اللہ چی جماعت سو کم جوڑائی او پخنیتی جوڑائی دے عبادت او دا سجدی دا پارے جوڑائی دا اغ انسان دی چی دی با مسلمانی کافر جماعت نا جوڑائی انما یعمر مساجد اللہ دا اللہ عبادت خانے سوک جوڑائی انما دا طالبان پی پی گی دا دا حسر اون دا تخصیص لفظ دے بے شک پا تحقیق سر اللہ وی دا خبر کوم چی دا اللہ عبادت خانے اون اللہ تا دا سجدے کول و زینا آغا سوک جوڑائی چی دا آغا پا اللہ ایمانی من آمن باللہ والیوم الاخر اون دا آخرت رزمانی چھے اللہ اے نمانن جماعت سے لجوڑائی جماعت دے لجوڑائی چھے دیکھے اللہ تا مخشی او اللہ راضی شی او دا اللہ عبادت شی نو دا باغ سوکے چھے اللہ منی اللہ سر امینے دا اللہ دا عبادت شوقی او خیرت منی ولے لکہ چھے جماعت چا جوڑ کا غلب اللہ جر پا خیرت کی ورکے شی نو دے اخیرت منی کا اخیرت نمانو نو بیا جماعت سے لجوڑائی دا ثواب تما دا جنت پا شکل کی دا خو پا اخیرت کی ملاوی گی من آمن باللہ والیوم الاخر واقام الصلاة وآت الزکاة او دا با اغسری وی چی دے دا اللہ بدنی و مالی دوار عبادت کی ولم یخش الا اللہ او ما سوا دا اللہ نے پزلکی دا بلچا یرنی دا اللہ نے یریگی فاسا اولائک ان یکونو محتدین اللہ ویدتا بدا جنت لا رضا ورسیدکو دے اقوام متحدہ سزمان مخ کی اوسر ویکڑے وا دا ٹولی دنیا دا عبادت خانو ناغی اغی کی لکلی ری چی پا مخ دا زمکا ٹول عبادت خانے کد مسلمان دی او کد کافر دی دا یو کروڑ او پینزاو یا علاقے دی اغید اندازہ لگولے وہ پدے یو کروڑ پینزہ او یا لاک عبادت خانوں کے 500 لاکھ ادا دے عیسائیان عبادت خانے دی گر جی چی وطا ہوئے 500 لاکھ امریکہ کے برطانیہ کے فرانس کے او پنور ملکونوں کے 500 لاکھ او 300 لاکھ دے اندوان و مندرون دی دے اندوان و مندرون پا خواز مونگ پا دے وطن کی مونگ چی اندوان دلتا و سیدل نو 300 لاکھ دے اندوان و مندرون دے او 500 لاکھ دے باقی مذہب والو عبادت خانی دے لکا مجوسیان شو فارسیان شو یہودیان شو دا ٹول چرایا ہو جائے کہ نو 500 لاکھ دے جوڑے گی او یو کروڑ او 200 لاکھ دا مسلمانانو جماعتونے خولی دی دا سمنا لوی دا خدا فضل دا عیسائیانو گرجے 500 لاکھ دا اندوانو مندرون 300 لاکھ او دا باقی ٹول چی او دے کی 500 لاکھ شو او صرف دا مسلمانانو جماعتونا دا یو کروڑ او 200 لاکھ نو شکر دے زمونگ عبادت خانے زمونگ جماعتونا دا دا ٹولو دا ٹول انسانیت دا ٹول انسانانو دے عبادت خانون الحمدللہ زیادے خدا دوی چی کم شمیر کرے رے نو دا خود دوی خاریی بشمیرے لی لاہور بے کتلی پنڈے بے کتلی پے خور بے کتلی یا پنور و ملکونو کی بے خاریی و غٹ کلی کتلی دے دا زمان پدے وطن پدے میرو خواہوی ندی گردے دلے پا محرو که ده هر و سلور و پینزو کورونو سرخوا که جماعت جوڑده پا ده شلگرو که او پا ده غزگی سرکی که او دارنگی بگردونوا علاقو شه و غیره تاسو اغوی ده نسه خبر ده اغی غط غط کلی و خاریه کتلی کدا زمان ده علاقو ده محره و شلگره او ده وال جماعتو نچه چا دست کلسو کورو شلو کورو پینزو کورو دان لجو کرده که ده و سرش میره ده کرونون نمتا ده زیاد ده ده خود فضل ده نو زمونگ عبادت خانه ده طولو ده عبادت خانون زیادی ری نمبر اک
دوی مسدا زمونږ عبادت خانه په عبادت آباد دي په مسلمانانو او دا غی عبادت خانه داسې نه هغه کې اکثر چې ودونه وي نو علاقه او جنې عبادت خانه تراشي نو هغه خپل تهوار منو کې نو عادت په مقرازي یا چې مړی وشي نو جنازه راوړي او یا چې چته بل داسې د خوشاله خبره یا دا غیر کرسمس او دا غر وزی دا اخترونو نو پا دا غیر وزو که خپل عبادت خانه تا رازی او یه عیسایان ده توار پر از رازی خپل عبادت خانه تا او دا خدای فضل ده زمون پینزه وقت جماعت دا مسلمانانو پا عبادت بانده لبریزه و ڈک ده او یوازه پینزه وقت نا بیا دا جمعه منزل دا لر بری نخلق رازی او دا اختر مندونو تا گورسون خلق رازی او پر رمضان کې تراو کې ټولش په جمعه ته باندې او اعتکافونه پکې کیږي د خدای پاک فضل دی او سار چې منځوشي تلاوت پکې کیږي مازیګر چې منځوشي تلاوت پکې کیږي قران شریف پکې خودلې کیږي او زده کیږي دا قسم عبادتونه په نورو عبادت خانو کې نشته ما سوا د مسلمانانو د عبادت خانې هغه کې خزراشي زیو زندې سایانه او ګرجې تلانو ما یو درې گچې د دوی د عبادت خانه وګورم چې دې کې د نسل زخوې نه پیژندم بیا تعارف مې سره وکړو قدر را لوک وی ته څنګه راغلې مې تاسو د عبادت کوو تاسو څنګه عبادت کوئ نو یو خزر آلو داسې ډایس لګېدلې وو دا په ولاړه چې سړی تقریر کوي د لرګي هغه شی پروت یو خزر آله هم دې چوړیانو کې څوک خزا وو او هغې سره انجیل شریف وو اغه کولاو او اغه صدوا سلور ټکی وی اوغه خلکو په تندیو په سرونو لاسونه کې خود الخطه پورته شو او خاموشو بالکل چپ ولاړو دغه عبادت او قصه خلاص شو مې ستاسو عبادت وې دغه زمونږه عبادت ته دا چې تاسو ولیدل د عبادت ته مې انجیل شریف تاسو نه لولې وې نه بد دا زمونږ د مشره چې و دې ولستګن د سلور ټکی ولستل نور تو ته وکه ښا ماوی الحمدللہ زمون مقدس کتاب قرآن شریف دا هر انسان لولی مستقل دا نه چی گنی امام بلولی و نور بوتا غوگیگ دی سمر انسانان چی دی طولی لولی خزی لولی ما شمانی لولی ستاسو انجیل چا تا یاد شتا وی نه زمون دا انجیل حافظ نشتا میں دا اللہ فضل دی زمون دا قرآن شریف دون حافظان دی چیسو کشمیر علم نشی او خلق لگیا دے دا قرآن شریف علم زدکی اتکالا و لسکالا طالبان پا جماعتونو کی پراتی دی او دا غرنگی پا مدرسو کی پراتی دی او اغا علمون زدکی دا کم تعلق چی دا قرآن شریف سر دی نا دا خدای پاک دیر لوی فضل او دیر کرم دی طولو آئی الحمدللہ نو زمان جماعتون پا دین آباد دی پا عبادت آباد دی پا مسلمانانو ڈک دی او نور عبادت خانه دا سن دی اگه که با یو منجور ناستی یا یو کس بناستی و جرنده بای او چه کل دا چه آواده خادی آلاسه تهوار اختر راشه غیل با کلوشه و بیا با بنش پا مخد از مکرون بی جماعت دادا بیت الله جماعت ده کعبه مبارک دارون بی جماعت قرآن شریف پی گواده ان اول بیت مودع للناس للذی ببکا مبارک و هدل للعالمین فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين الله يبقى مقدس مكرم به كور دا بيت الله جور شوي دا طول على قد أرسو بوبو زمكا پكي نوا دا مكي تا مكاولي وي مكام ورتوي بكام وتوي فاربيكي مكانوم توي دا انسان دا نوم دا دا مکی مانا دا دا بکی او نوم دا انسان میانس دا میانس دا دی نوم نتکچوالا تر دا نوکا پوری نو دا دی نوم ندا نوکا پوری چه انسان سمر دی نو دمر دا نامن تر سر پوری مدی دا نوم بلکل دا انسان میانس دا میانس دا قرنگی دا مکا مکرما دا دا دی طول زمکی تقریبا میانس دی دا دی دنیا میانس تقریبا او الله پاک چه کلم زمک آبادولا نو پا دی عبود پاسه یو زگ را وستو
نو اغا زک چه کم ده موجود شو اغا ده مکه زمکه ده نو گیر چه پیره ده زک رو رو خوریده ده زمکه خوریده لا نو ده نوم دی نوم ده میانز دی میانز ده طول ده دنیا نن دنیا طول ده و بو ندکه ده تقریبا یو کم دیرش فیصد اوچه ده او یو او یا فیصد ده و بدی و بخ تا چه گرده ده دریاب بانده ده جهاز چه کلده او تا گورن طول و بو بدی پا دریاب ده پاس روانه یا ده بحری کشته چه پا دریاب که روانه او دا زی ما تا پوست کرده چه کمو خلکو پا بحری دریابونو که سفر کرده وی چه تا نور باوی دریاب نراخی جو پا دریاب که بپریوزی او تریخ دریاب ده تریخ اس قسم خوبواله پکی نشتا دوم را تریخ دریاب ده چه نپا آغی پسل کیگی کد آغی نده ولو استا پسل تنو پسل بدل سوزی طول مالگا مالگا نه پسل پی نکیگی او نیسو سکیشی که یو جام در آواغشتا یقینو که پخلکیم گوت اونی سه ما پخپل را آغشتی دی او خلکیم نیولی دی او خلکی تنگولیم نشدر بیده خلی نتو که دوم را ترخی دی که ساروی تا دی واچولی نیس کی بینتی زی او بجلی تی نجوڑی گی سمر دریابو ندی بجلی تا سمر دا ملکون محتاج دی اس فیده پکی نشتا دغه فیده دا چه دریابی حیوانات پکی اسی گی او غا حیوانات اغا خلق رو باسی و دا غی اخکار کئی او یا دا مد و جزر دا دا هوا دا تیزی او دا هوا دا رفتار او دا دا موسمون و تبدیلی و غیره دا دی تعلق دا دی دریاب سرد دا یو او یا فیصد او بپا مقدز مکا او دا یو کم دیرش فیصد دا دا اوچا دا اللہ تعالی پیدا کرن او اللہ تنگ کرن نو دا دی دا میان مکم و کرنامه دی نو قرآن شریف که اللہ فرمائی چه پا دی مکم و کرنامه که دا تون نرون بے کورما جوڑ کرن او سنگه جوڑ کرن الله چې فرشتې رو لګري دنیا عبادت کنو فرشتې پکې مقرر کړي نو فرشتو خو ببر د الله عبادت کو پاسمانونو کې نو الله ته درخواست وکړي چې الله مونږ په پزمکه کې څه کو کم ځای به مونږ عبادت کو نو د زمرودو پکانې کې یو کور ولا الله ورک نه پکې ټانکوا او نه پکې پیوندو ودا یو سه او زه وته الله خو ویزر تا دیخ امدال تا که ده او دقا دیخ پل عبادت کوه نوچی دا کم دیست بیت الله شریف تدا ده و تا اللہ پا نخک پرشتو دا اللہ پا حکم رونو او پا دقا دیده پاسه که خواه پرشتو با پا که عبادت که بیا اللہ پیریان پیدا کل نو پیریانو پا دی مخدد مکا فساد شروع که نو اغا دا عزت بیت الله دا برکت الله واپس جنت تا یورو بیا چی حضرت آدم علیہ السلام دنیا تراغی نو رب العالمین ورتدا غزه نشان دیو کو دلته یو کور جوړ کا نو آدم علیہ السلام اغه کې یو دیوالونه تاو کړل یو کور یې جوړ کا چت پې نو آدم علیہ السلام په زمانه کې د بیت الله بر چت نو یو کوټه جوړ کړل وی د دې نه طوافم کا او دې ته منظم کا او د آدم علیہ السلام نه پس بیا بار بار جوړ شوی دی او په بار بار د نوح علیہ السلام طوفان کیا په نورو داغی که روان شوی ده و بیا جوڑ شوی ده یو شاعر وی بنا بیت رب العرش عشرون فخذهم ملائکت الله الكرام فآدمو فشیسون فابراهیم ثم عمالقو قصیون قریشون قبل هازین جرهمو و عبدالاله ابن الزبیر بناه حجاجو و هازا متممو نو پا دی که لس کسان شمیره لید فرشته بی آدم علیہ السلام بیا شیس علیہ السلام بیا ابراهیم علیہ السلام بیا عمالقه و قوم دیغی قصی و قوم دی قبیله آن جرهم یو قبیله داغی قریش جور کرده او داغی نپس عبدالله ابن زبیر جور کرده او بیا دا عبدالله ابن زبیر دا لاس اغا حجاج ابن یوسف روان کا وغس پل جور کرده او دا خود شاعر دا زمانه پوری او دا موجوده بیت الله چکم دی دا یو بادشاہ تی شوی سلطان مراد سبکتگین دا داغه دا لاس جوړ بیت الله دی اغم دا حجاج ابن یوسف والا بیت الله روان کړی نه دی خدای خشته کړی دی او ډولې کړی دی او مضبوط کړی دی او بیا موجوده را سعودي حکومت هغې نورم کلک کړی دی او دن نه پکې ټیلونه لګولی دی
او دو منزله جوړ کړی دی. زړې ستنې د بیت الله په مکه مکرمه کې یو عجیب ګر دی، په هغې کې ما د عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه د زمانې ستن لیدلې ده، اوږده ستن ده، ګول ستن ده ګول، او ورته یې لیکلي دي چې دا د بیت الله زړه ستن ده، او دا هغه ستن ده چې عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه بیت الله جوړو، دا ستنې پکې لګولې ده. او د بیت الله شریف زړې دروازې مغې کې پرتیری په هغه عجیب ګر کې، او د بیت الله شریف د سرو زرو ناوه ده، هغه زړې ناوې هم پکې پرتیری، او د بیت الله شریف زړې جرندې او کنجان هم پکې پرتیری، او د زمزم کوی چې کومه غاړه ده د کوی نه ګیر چاپیره د اوسپنې غاړه وه، هغه غاړه هم پکې پرته ده، او په کومه بورقه باندې چې بیا د زمزم د کوی نه اوبه ایستې، هغه بورقه او د هغه بورقې رسۍ، دا ټول ارض پکې پراته دي محفوظ. ما لیدلې مکه مکرمه کې المتحف، هغې جیب ګرته وایي د رابط عالم اسلامي د هغې چې کوم دفتر دی هغې سره نږدې. هلته یو بل ځای دی د بیت الله شریف غلاف پکې جوړېږي، کسوة الکعبه. کسوة جامې ته وایي، د کعبې جامه، نو هغه علاقې ته ټولو ته کسوة الکعبه وایي. حالانکه کسوة الکعبه د غلاف نوم دی، هغه کډیم پکې لګېدلې چې په کوم د بیت الله غلاف جوړېږي، هغه سرخم پرته ده چې د بیت الله د غلاف د پاره د سرو زرونه پکې تارونه جوړېږي. دا حاجیان مخکې خو به هر څوک پرېښودل، اوس چې چا سره د معلم یا د عربو د یو مشهور شیخ کاغذي او هغه لاړ شي، نو هغه پرېږدي، هر څوک وته نه پرېږدي. نو دا ړومبی کور بیت الله مبارک دی، ډېر لوی برکت خدای ورکړی. قرآن شریف کې الله وی مبارک د برکت کور. څنګه برکت؟ که څوک ورته طواف ته کوي، نو اغلا الله پاک پې شپېته نیکې ورکوي، او که څوک ورته مونځ کوي، نو اغلا الله څلوېښت نیکې ورکوي، څلوېښت رحمتونه نازلېږي. او چې څوک ورته اسې ناستې وګوري وته، نو په هغه هم شل رحمتونه نازلېږي. نو دا برکت شو که نه؟ چې څوک طواف کوي د بیت الله نه، حضور پاک فرمایي چې یو قدم اوچته یو بل اږدي، نو په یو قدم ولا خدای پاک نیکې اوچته، یو په بل ولا الله ګناه راځي. او حجر اسود پکې لګېدلې دی، حضور پاک فرمایي الحجر الاسود یمین الله فی الارض. وی حجر اسود داسې مرتبه لري په مخ د ځمکه لکه د الله د ښي لاس چې کومه مرتبه ده. دا الله لاس نه دا چې د کسینګ دا الله تعالی لاس وی دا حجر اسود دا غی لاس دی نه، دا لاس د الله په شان په برکت کې دی. دا الله لاس چې څوک کولی حجر اسود یې خپل کو، دا دې لکه راولي چې ما دا الله لاس له شونډې وړي، دا الله لاس مې خپل کړی دی. او دا الله د لاس چې کوم احترام دی، دا حجر اسود هغه احترام دی. دا ځان سره حضرت آدم علیه السلام د جنت نه راوړو، د انسان د سر عمرو، او تک سپینو حضور پاک فرمایي کان اشد بیاض من اللبن، وی د پیو نه سپینو، سودته خطایا بنی آدم، وی د بنی آدم دی گناهونو تور کړل. د بنی آدم دا گناهونه دا ځان ته داسې راکاږي لکه مقناطیس چې ځان ته ستن یا اوسپنه راکاږي، وی دا هغې تور کړل. نو د برکت پدې شو مونږ چې مونږ کو که په تورنګو کې کو، که په انډیا کې کو، او که په لندن کې کو، زمونږ د ټولو محکم خوارا دي بیت الله شریف ته. قسم دې چې سړی ورته ګوري، د الله انوار پې نازلېږي، او مخلوق د خدای ته تاویږي یو شان، او څوک و پورې مخ مږي، او څوک و پورې شونډې مږي او ښکلی. یو تاریخ مې کته د بیت الله برکت ته تمه، یو عیسایان خزی مسلمان شوی داغی خپل تاریخ لیکنه، اصل پا انگریزی که دخو پوردو که ترانسلی ترجمه شوید. وی دا امریکی مغجینه وی جزا امریکی عیسایان او زما خاون یهودی و نوی زمان تقروری دا تیلو پا یو کمپنه که پا جده که وشوا، سعودی عرب جده که تیلو کمپنی و ناغی که زمان تقروری وشوا. وی زمرا لم زما خاوندم، او پا کپنه که لگی و منکار کو تنخام پلا غشتل. وی بار برا وطم، او پا جده که با پدی بازارون و بندرگاه که می سیل کو گردی دو با سلی که دیوده نفارو چی چکر لگه. وی دا مسلمانان با میلی دل چی دی با یو شان جامعه چوله، سپین
سادر د پرتوک پزے او سپین سادر د کمیس پزے او سر تور سر او بڑے بے پے بے اچتے وے او چپل بے پخپو او چغی بے والے دا بم یو شان لیدل خزے بم یو شان لیدل مخونہ کارا او یو شان رومالونا سر نہ توکنے وی ما وی چی دا مسلمانان سکے دا یو شان سر تور سر لنگونا والے او سادر دا زان نہ توکنے چی دا سکے وی ما می خاون تاوی چی سڑی دا بازی مسلمانان خودینم او خصوصا دا دی بندرگان او دا ایرپورٹ نا پا گاڑو کی روان دی دا سچل دی وی ما تا می خاون وی چی دلتا یو خار دی مکه نوم دی او التا دا مسلمانان رازی دا میلال تا لگی تهوار وطا وی دی غقبل میلیل رازی دلتا ردی یو مقدس زید غیل رازی او التا ردی میل دا او دی پا دی لباس کی رازی وی زما شوق پیدا شو وی ما خاون تا وی چی منگ هم لار شو چی دا مسلمانانو دا میلو وینو او دوی سر پا آغا میلہ کی وردن نشو چی دا دی پا دی میلہ کی سکی او دا خاری سنگا دے او دی دلتا کی سچل کئی وی ما تا می خاون وی چی من خلق اگ خار تا نپری دی پا غیر مسلم دا اگ خار تا دتلو پا بندی نا واقعی دا مکیر مکرمین با پا سلک دا پاسا غٹ غٹ بودو نا لگو دا گی دلی دی او پا غیر پا عربی کم لکلی دی ممنوع دخول لغیر المسلم چی غیر مسلم تتلل دلتا من دی پا دی با غیر مسلم ندی صرف مسلمان بزی اگه که جدا ترن ورکل دی لارا نو غیر مسلم تی اشاره کرد چی کسو غیر مسلمی پا دی لارا دی تاویگی او مخ که با ندی او پا انگریزی کم لکلی دی چی دا غیر مسلم انتری داخل دل دا دل تکی ممنوع دی نبزی یقینا زخو چه کلم زم او دا غا بوٹ تاو گورم نو دا اللہ شکریہ دا کم زیم الحمدللہ او چه کم مرگری را سر پگاڑی که غیتم ویم دا خود شکر ادا که چه من مسلمانان یو که من مسلمانان نوینو دی بوٹ نمخ که من نشت لی پا دی لار با واپس تاویدو دا دا خود فضل او کرم وی ما تا می خواهن وی چه غیر مسلم دلتا نپری دی او دا دا حضور پاک وینا دا چه کافر بده علاقو تا بلکل نداخلی گی نبپری دی نو دی تا غیر مسلم نپری دی پابندی دا وی ما می دی خواهن تا وی چه رازه دا دی مسلمانانو پشان جامعه بوا چو کنا زمم را دی پشان جامعه وا چو او تم را دی پشان سادرون تاو کا منگ سوک سپی جنی که پلا را که گیر کلو واپس برد او که گیری نکلو لار بشو تماشا خو باو کو دا مسلمانانو دا اختر میلا خو باوی نو وی ما خاون مجبور که چه در ایره خدا سیل دیو بیکو وی دا ما خاون دم جامعه در اکنی او اغا چی سنگ حاجان یا عمره والا کم سادرون احرامون تاوی ایتاو کلد او امام اغا سے لباس پیدا کزان میں پٹ کا پتورا برقہ کے او سر میں اتلا پرو مال وی ٹکسی مو کچی مکیتا منگ بوزا معلومات مواغشتل وی پلا ریڑو زمونگ نوی ازک چکلا ونی زمونگ نتا پوسو کا اگی چی پچا شک راشی دا اگی تا پوس کری یعنی عام خلق نگوری نیغ لارو مکیتا ال تم ٹکسی والا نا پیسے ورکڑے اس گورو چی دا مسلمانان کم خوازی وی اولوی جماعت تفاقی دا ٹول احرامون والا مسلمانان وردن نکی گی وی منگم پکی وردن نشو چرا شا گورو چی حدید آدن بازار بلگی دلی میلا بای سبای سبنی ای وردن نشو چی پا جماعت وردن نشو او دن غٹی غٹی برندی دی فاقی وردن نشو نو یو تورا کوٹم پا نظر رالا بیت اللہ شریف اسم چی حاجان یا عمره والا لاش نو دا دین مسئله دا سی دا چی اللہ پڑن بی نظر که دا مسلمان دعا قبله نو علماء وی چی ورداخل شی نسترگ خکتا کا نظر خکتا کا رو روزا نو یا محفوظ دی چی لارنی اغیط لگون دی توشا نو ناگهانی سترگ اوچتی که و بیت اللہ تا گورا نو چیس دعا که پروردگار بیدن قبله دانش تا چه سترگی دی را پولی و کنی را پولی دا زمونگ دا خلق و خبری سرگی دی را پولی و کنی خوچه سم را گوره و دعا که نو دعا دی قبلی او قسم دی چه مسلمان مسلمانی نو بیت اللہ پی دیر خوب لگی بل شان لگی سلی وی چه آقا زو دازه زو خوب پا کلی که دی تا مخ کن
او کلی کی چیز کم طرف تا سمت تا محکم داغا کوٹا دا داغا زیر چی ابراہیم علیہ السلام پخپل دا دے خط اکڑی دے و دے جوڑ کر دے آدم علیہ السلام نوح علیہ السلام او حضور پاک مبارک خلپوس اکڑی دے آغی پخپل لاس مبارک دا حجر اسود خواہ دے دا مقدس او دا دے آغا اہمیت چی سرے زان تلا مخ کی زان و تاج نبی و پردیسی پردیسی خکاری چی خوبی نموقع بھی خ بلشان لگی دا انوار و برکات و تجلیات دا چی مسلمان مسلمانی دا بیت اللہ محسوس ہے وی پا برندو وردن نشو او پا میانز دا جماعت کی او تورا کوٹا دا وی منگم ورلو دا خلق پا دی تورا کوٹا کی بس سکی وی دینو دا مسلمانان تاوی کی تواف کی من خو نتواف پی جنو او نا پا دی پوی کچی تاوی دل بسی او دے کی بس وایو او چی سنگ لان دی کس چو چی دا کم تا مطاف ہوئی نوی زما دا خاوندم نی غدری دی توری کوٹی تا گوری او زم نی غدری دم دی توری کوٹی تا گور نیغ نیغ گور وی ند دخ پر پی نزما نمال دا خبرو چل دا دی چی دی خاوند تا سوی مونا دی ما سر خبری کئی چپ چاپ دی مولان دی و چپ چاپ زم مولان اوی بی اختیار زما دستر گو نوخ کی روانش زجارم دے کوٹی تا گورم نو جارم دے انوارو تا گورم نو مال جارا رازی او ایز جارم چی خاون تا میو قتل خاون میم یوشان پا جارا دے داغ دستر گو نم اخ کی روانی دے او زم جارم نو ما کی دا خبرو طاقت تا چی خاون تا چی سڑی دا سدی ناول جارے نو خاون کی می دا خبرو سکت تا چی اغمات او چی خز دا سدی او دا تا ول جارے دقا سی دیر سات زم ولارم خاون نم ولار دے خبر نکو او دقا سی دی تور کوٹی تا گورو جارو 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 وی دا اوخ کی اوچاو او بی اوخ کی را بیگی اوخ کی اوچاو بیگو او این قسم دی چی دا بیت اللہ دا انوار او برکات را تا پا دی زلک دا سرا دن نکی گی تب وی دا بسنگی اس خو قصاص آنا دا موبیل تاری گو رکر دا یو موبیل نا خلق دی بلی موبیل تا اگر داٹ آلی کنان اسو تا بوی غشی بلوٹوت دی کسا شی دی دا یو نا بل تاری یو ال تا پروت دی بل دل تا پروت دی او دا شی دباو کی ردین اقتصار وانا دالتا ورن نوزی اس کو خبر اخکارش و نا تار غواری او نا بل شی غواری دا یو نا فورا بل تا منتقل کی گی یا مثلا دا میسی جو نا چی سو کئی دیو دا بل دیتا فورا ور منتقل کی گی وی دق قسمی ما سسول کی دا بیت اللہ غانوار و غبرکات دا دا ما پا دیزلو دیماغو کی ردن نکی گی غلشو خدا ایسا چل دے وی دے کہ میں خاون تا مخرا وارو او دا خبر میں دلنا رو استے وی مای چی تا سماسوس ہے وی خاون میں ما تا وی چی خد سبل کیفیت محسوس ہو تا سماسوس ہے وی ما و تا وی چی زم یو عجیبہ کیفیت محسوس ہو زخو پا دے خپل وجود کے انقلاب محسوس ہو وی خاون میں وی چی دا یہودی و زی سایان چی دا کور خو ما تا رشتو نی کور معلومی گی دا خو ما تا دریر عظمت و عزت کور معلومی گی وی ما و خاون می پا غزه ولارو وی واحد پا طول دنیا کے دا سی بماتا وی سوک منخواه چی اغد سرب دا بیت اللہ پا کتو مسلمان شوی وی زوز ما خاون دا بیت اللہ پا کتو مسلمانان شوی اک قزه من کلیمه ویلی دا یو قسم زان تاو درو چی سنگ با مسلمانی گی سلی چلی راتو خو پا غزه من کلیمه ویلی دا یو بل لم دعوت نده ورکر دیر خلق دی چی اغید بل پا دعوت مسلمانانی گی مسلمانان لگیا یہ دعوت ورکی خدای پاکی مسلمان ہے دیر خلقی پلاری مسلمانی دی مسلمان شی موری مسلمانی دی من خدا کا پلار مور اسلام دی دیتا مسلمانان شیوی دیر خلقی لیٹریچر کتابو گوری دی اسلام حقانیت ور تمعلوم شی مسلمانان شی وی پٹول دنیا کے واحد زی موزما خاون دے چینا چا دعوت تا اسلام را کرے دے نم لے آغا دا غکتا چوبتلی و دا سومیتا او دا سپومینا اگی بیا غا خپل کیمرے چی و سراوی پا غا کیمرو معلومات کول اگی لکلیو چی دو زین مونگ پا زمکا کیو لیدل چی دا غی نبرانا خاطا بار آسمان دا بدلا دو زین مونگ سیکلت نو چی مونگ اگا کیمرے پا غی فوکس کلی او مونگ معلومات کول چی دا دو زین کم دی نو یو مکاو خطا و یو مدینه خطا سپومینا اگی لیدل سپومینا چی لدین رناگان روانی دی و بر آسمان تا روانی دی بر خیجی اگی چرال لگی دا آلوے نورو سینتانانوے نوی دا پا مکہ مدینہ کی بجلے زیادتی دی اگر لیٹو نا تاسو تخکار شوی دی اگی وی پا نیویارک و پا لندن کی ردین زیادتی بجلے دی
اولی نخکاره کیگی او بل بجلی خود روزی نی ده شپی وی دا خو مونږ 24 گھنٹې کپ مخ د ځمکې روز دا او کپ مخ د ځمکې شپه دا 24 گھنٹې یو شان مونږ دارنا غانی ولیدلې چې د مدینه منورې نیو نور بر روان دی او د بیت الله نیو نور بر روان ټول وای الحمدلله شکر دې چې مونږ د اسلام خپل مذهب دغه بیت الله او دغه مدینه منوره دغه مکه مکرمه او دغه خپل پیغمبر دا زمونږ په قسمت رسیدلې دا خو مونږ درخواست نه کړی دا د الله فضل او کرم نو دا دارنبی جماعت دا بیت الله جماعت دا برکت جماعت پلکونو خلق پکی منس کئی پلکونو خلق دمرلوی جماعت پا مخدز مکبل نشتا اس پکی نورا توسیمو شوا سمو دا مخ کے جماعت کی توسی شوا فہد چکم بات سیو ملک فہد اگر پکی توسی کرے نو آگی یہ دروازہ جو لکڑے باب الملک باب الملک فہد او هغه ټول ایئر کنډیشن پلانٹ اوسه باب العمره طرف تا او باب فتح ندی خوا دا چې کوم جبل کعبه به وته وي جبل هندی به وته وي یو شان روان کړ جرول وته وي لوی علاقه لري دا غي د چوکه پور یو شان لګیا دی حرم جوړی اوس مولی دل ډیر لوی کار پکې شروع دی منارم پکې روانې دي دی خواج آبادی کیږي اخواته لګیا دی مکمل کای و مری دل چې حج کې د حاجانو د پارا سناس پکې دره مره اچي چې حاجان پکې منځو کی نو دا غوی دی را ده دا چې په لکونو خلق کې دا سمره دی کیږي ته تکلیف نه او په دې روزه کې غالبا په شلم روزه باندې شاه عبد الله راغلی مکه مکرمه ته او د نوې حرم د بل بلډینګ گیفته ته وکړل او غالبا ما اوریدلی دی پورا راتا اغا عدد یاد نده خو پینزه دیر شعر بریالا منظوری ولا ورکلا پینزه دیر شعر بریالا که دا بل طرف هم دا حرم دا قصه جوڑ که که چا تارو تکلیف نی لان دی تیخانا دا پا عمره که پا رمضان که دکه بر جمعه دک دی جویم چت دک دی دریم چت که دا تولو دا پاسا کم دی اغا دا مسلمانانو ندک دی دارم بی جمعات تی پا محد از مک دیم جمعات خشتاو خکل غط پا مخد از مکا دا دا حضور پاک مبارک جمعات تی کم تا چه مسجد نبوی وی المسجد نبوی دا حضور پاک مبارک جمعات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه کلا نواری تا حجرتو نیوالا قدا قبا و توی عوالی و توی التا یو جمعات جوڑ شوی دی مسجد قبا دغه ده که نبی علیه السلام سوار لسی اصلی ریش رو ده دمه کرده یو صحابی ده غنم حضرت کلثوم ابن هدم کلثوم ابن هدم رضی اللہ عنہ ده غنم صحابی نوم حضور پاک کسی التو رسید وی سوک بلگا زمکرا که چی منگ پی جماعت جو پورا جماعت هم شید اگه صحابی وی زب از مکدر کم سید ناغز مکه جماعت تاو بخل نو رسول الله مبارک پگی لگیو سره صحابه کرامو پخپل تعمیر شروع دا جماعت تعمیر دا ډیر لوی ثواب لري او دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل سنت او خپل طریقه دا هغه پکې پخپل خدمت کړی دی یو صحابی فرمایي دا کچخخت وی راغشته وی ما به ورمنډه کړی چې سیب ته هم علم او بل تاسو به حکم کوي دا به مونږه کو ویناس تاسو ثواب وخت او زمانه دی خو مونږ به تختی غوا غشتا وی غی بلال البلا بیرا وا غشتا وی مونږ به غوا غشتا وی غی بلال البلا تیگا بیرا وا غشتا نو ال تکي یو جمعات جوړ دا که جمعات نو مسجد قباء او سغیل خدای سونه برکت ورک هغه جمعات لا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سوک چی مسجد قباء تلا او پاگی کی دو رکات نفل اپلل اغلب اللہ دا دی دو رکات نفل پا برکت دا عمری ثواب ورگی عمر سو نگران کر دا پلکنو حاجیان او دا چی سوک پا رمضان کی تلی یا بید رمضان نو عمرو لتلی دا ٹول اغا مسجد قباء تا دی دو رکات منس بگی گئی دوائی والے کئی چی کئی دو رکات ازان لیو کی او بیا دو دو کئی در سواب دما دا مور مور تبخی سوک پلار تبخی سوک خور تبخی سوک لور تبخی سوک بل تبخی سوک بلتا یو یو کس پک شل شل رکات دیر چیش رکات کئی او یو زل ندی بار بار دی
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با ہر خالی مسجد قبا تا تا کله با پیاده تا و کله با پسور لیده نو دا خالی پرست پکی دیر زیاد رشی دیر زیاد خلق دی سمر خلق پکی منزونه کئی پلکونو پا دی عمره که پلکونو خلق دی دا طول مسجد نبوی تا تلی دی و پا دا جماعت که دو درکات کلی او پا حج که پلکونو خلقی دا طول زی او کالو سر خلق روان دی ول تا دو اربونه اربونه خلق با پاگه که دا میاشتی منزونه کئی دکه یو دل خصوب ندی بیا بیا زی اربونه کربونه خلق لگیا دی پاگه که منزونه کئی او دا هر یو دا دو رکات و ثواب دا عمره برابر دی ادی طولو بسونه ثوابی چاچی دی جماعت تا زی وقف کردی دی کم صحابی چی کلثوم ابن حدر دی او کمو صحاباو دا دا جماعت خدمت کردی و دا غیر دیوالون اوچت کردی و بنیاد دی خوالی دی دا دی اربون کربون و خلقو چی دا عمرو سمر ثواب کیگی دا دی دا دی برابر ثواب بداغوی کیگی جماعت دونا هم شیر من ترا جماعت رو صفکاری نا جا جماعت دیر لو اهمیت تی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من بنا للہ مسجدن بنا اللہ له بیتن فی الجنہ سوک چرا اللہ در ازاد پارا جماعت جوڑ کی اللہ بول پا جنت کے کور جوڑ کی او بل حدیث کے راضی من بنا للہ مسجدا ولو کا وقر قطات کد چنچنی دا جال و زیم پا کی سوک جماعت کے جوڑ کی بنا اللہ لہو مثلہ فی الجنہ نو دلتا دا منگا طالبان سوال کئی ویدے کے راضی کچا دا چرچنی دا جال و مرزی جوڑ کو دا برابر زیبا اللہ جنت کی جوڑ کی نو دا برابر خود چنچنی جال دا پاگی سوک پا جنت کی زگن نو دا مماثلت پا مقدار کنے دے پہ اخلاص کنے ستا چی سون اخلاص ہو دا ردی غریب اخلاص کنے نوری و سرشتانا نو چی تا سون اخلاص ہو کنے پا جماعت کے دا ست اخلاص تے اللہ و دا خپل اخلاص مطابق پا جنت کے دلدے جوڑے نو جماعت دے رحم شید رسول اللہ مبارک پا کی کار کردے صحابہ و کار کردے ابراہیم علیہ السلام جوڑ کردے او نور و پیغمبران و آدم علیہ السلام وغیرہ پہ عشیز علیہ السلام مدا دا غی طریقی دی و دا اللہ حکم دا اللہ وینا بہترین مخت پا مخت دزمک بہترین ازمکی جماعتو ندی خیر البقاع مساجدو ہاں وی بہتر ازمکو کے بہترین ازمکی جماعتو ندی تا اللہ عبادت پہ کیے گی ذکر کیے گی و شر البقاع اسواقو ہاں او دیر خراب زینا بازارو ندی اکثریت پیتے بات زکر دروغ سودا دا دوکی سودا کی گی او پا دروغ قسمون پکی کی گی باہر کیفو دا دریم جماعت جوڑ شو دریم جماعت مسجد نبوی دی سوار لسیا صدیری شو دی جتی رکھتے نو مدینه منوری ترانی نو ال تک حضور پاک دا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ پکور کے دے رشو نو مطالبه اکڑوی جو جماعت جوڑو نو یو دوال کانو سہل و سہیل اغیو ازمکا وا حضور پاک چه کم ازمکا خواه کلاغر دا اغی یتیمانانا وا دا اغی ترو وی سیب دا با مونگ وقف کو وی ندا خو یتیمانان دی دیر با پیسے ورکو وی نا سیب بے پیسو یه مونگ وقف کو وی نا پیسے بخامخا ورکو نو دا اغی ازمکی قیمت اندازه واقع شجر دی سا قیمت تی نو لس دینار لس اشرفی قیمت دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خپل ذاتی ورکو ذاتی لس اشرفی نو پاگی کی جماعت جوڑ کھا اور ان بھی جماعت 50 گزا لنو اور شپیتہ گزاو گزا 50x60 گز 50 گزے یو طرف اور شپیتہ گزے بل طرف دار ان بھی جماعت دادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی دقت جماعت برا سنی دا کجورو وے اور برا پی دا کجورو سانگ پرتے وے دا کجورو پانے وے نور لرگی پکی نشتا چی باران باوشو سا سیده با یو صحابی فرمائی وی دا شپی باران شویو وی سحر می دا حضور پاک مخ مبارک تاو قتل وی جماعت سا سیده لیو نوی دا آغی پا پوز مبارک و پتندی دا خط داغ پو لگی دن دلان دی بچه قل جوڑی دی نو صحابا بطلل او پا زوله که بیدانری چانکر روڑل او دا بیلان دی دا جماعت پا دی ویخ که خورول چی چقل پا که جوڑا نشی نو دا نبی علیہ السلام پا زمانه که دا غصه و بیا حضور پاک پا خپل زمانه که مطالبه اکلا دکا صحابه زیاد شو خلق جن شو وی دا جماعت لک فراخول وانه نور از مکه و سر را گیر اکلا نو بیا 100x100 شو یو طرف سل گزاو او بل طرف سل گزاو
بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه پکې نور سکارو نه ک صرف چته ولا برنا مخ په خطه ک خطه په واچولا او چته ولا بدل ک چې په باران کې ساسی نه حضرت عثمان رضی الله عنه زمانہ چرالا هغه وی دا جمعات سپلمو نه وی جوړو کولی خشتہ مزیدار جوڑو جمعات ٹولو سپڑ دو اور دیر خشتہ مزیدار جوڑو دم رخ کولی جوڑ کا چی پاگا وقت کی ردین اخ کولی جمعات بلنو دم رخ مزیدار جوڑ کا کانی والا لرگی والا دا برمان رو گفت برمان دا ساگوان لرگی والا رو گفت عربی کی وطا ساج وی دا دیر قیمتی لرگی دا نختر و دا دیار نم قیمتی دی دیر قیمتی لرگی دی نو برمانه والا ساگوان لرگی رو گفت او دا اٹلینه والا کانی رو گفتن غٹ غٹ کانی او پاگی نقش و نگار رو کو او دا اللہ نمونه پیو لکل او خشتا نقش و نگار رو کو او دا سستنی ادرولی چی یو یو کانی والا یو یو استنوا دیو ادرولی دیر خشتا جماعت جوڑ کنو خلکو پیتے رازو کن ویتا دا حضور پاک دا زمانے او دا حضرت ابو بکر دا زمانی دا جماعت نقشہ بدل اکا او جماعت دے پوخ کاغیو لے نپخو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ وی دری خبری وی یو خدا دا جزا پا دی جماعت دا بیت المال پیسے نے لگو دا پیخ پلے لگو کسو کوئی چی دا بیت المال روپے لگو لے دا نورا دی شما سر دی ادری گی پدی دا بیت المال پیسے نہ لگوم صرف او صرف پل ذاتی مال پہ لگوم ذاتی پیسے نمبر ایک دویم دا حضور پاک مبارک پا زمانہ کی دا خلق کورو نہ کچاو نو که جماعتم کچاو نو بدی نخکارے اس دا خلق کورو نہ پاک دی خلق دا گٹو او دا خفتو پاک کورو نہ جوڑ کر نو چی جماعت کچائی نو دا دا جماعت بیادبیم دا و بیزتیم دا نو دا زکا دا پاکو دریم دادی چی دا نبی علیہ السلام زمانہ کی دا بار وفدون کمو اس دا بار یوزے بلدین عیسائیان یہودیان راضی پا جرگو وفدونو کے ناغیب مونگتا پورخان دی چی دا کورونے سنگ دی و جماعتونے سنگ دی دا سنگ کچھ دا خط و جماعت دی نو زب دا بیت المال یو روپے امن لگوم زب اخپل پیسے لگوم ناغب پا اخپل ذاتی پیسو بعد جماعت جوڑ کو برچت اعلا قسم لرگے او سیبا غٹ غٹ خشتخ کل اخ کل کانی اولا گول گیر چا پیر اے کانی اولا گول او یو قیمتی اعلی جماعت جوڑ بیا وقت تر وقت چی بادشان برات دل ناغی باغ جماعت خشتکاو موجودا چکم دا ترکیی دا چکم جماعت تے زور جماعت چکم دے چکم زی کے ریاض الجنت تے او کم زی کے آغا دا حضور پاک روزہ مبارک دا او کم زی امام والا رے او کم زی منبر دے او کم زی میں حراب دے دا علاقہ چی سمر دا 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 ترب دا زمانی او بادشاہ رے دا آغا جوڑا کرے دیر اخواری پہ کرے دا او دا پیتلو خشتا خشتا قندینو ندی پکے او پکے خشتا کل کل بلفو ندی او دا استنی ریر خشتا جوڑی کری دی دا خادمان لگی او صفیه کئی تب اگنی سرزر جا سے خشتا کل اخکاری او برا پی دا پاس گمبتو ندی موجودا سعودی حکومت یو ناشنا جماعت جوڑ کرے دی طول دا مدینہ حضور پاک مبارک پا زمانہ کی جی دا مدینہ سمرخار دا حضور پاک پا زمانہ کی اگا خار طول جماعت کرے دی دا صحابہ و کورو ننن طول جماعت دی دا جماعت شو دول اسلاک خلق پا یو وقت پا کی منسکولی سی دا دا غیق پل تا دا دیگوی لکولو کولوی سابی اس پا کی را دول اسلاکو نم زیاد خلق منزو نکی اولان دے پا کی دو چتا دا گاڑو پارکنگ دی گاڑی پکی لاندی ادری گی لاندی بلچت کے پکی گاڑی ادری گی او غسل خانے او دا غسل خانے دا سے غسل خانے ہے پکی جوڑی کڑی دا سے غسل خانے جسالے حیران شی سو سو چت غسل خانے گھر میں ہو با یخی ہو با دا او دا سماتو زینا مخ کی بسنا سا مشکلات ہو اس مشکلات نشتا او ټول ایئر کنډیشن جماعت دی په مخ د ځمکه د ایئر کنډیشن دومره لوی پلانټ نشته کوم چې د مسجد نبوي مبارک پلانټ دی قسم دې رسړي پکې یخنی وشي اعلی قالینونه پکې لګېدلې دي او دا نوکران لګې دروازه یو ځل او دوه ځلې صفاکه یو وینځي دا دویم نمبر غټ جماعت دی په مخ د ځمکه دریم نمبر غټ جماعت د بیت المقدس جماعت دی دا پشپېتو جربو کې شپیت جربا دا جماعت او سلطان صلاح الدین ایوبی
رحمت الله علیه دا فتح کرده ده. دا انگریزانو نیولی ولی سلطان صلاح الدین ایوبی قسم اخوا سسیدون پزان حرام کل وی دا بنا خورم ترسو چی می دا بیت المقدس نی فتح کرده اوی پا بستارا با نسم لم پز مکا بسلم ترسو چی می دا نی فتح کرده لخکر واقشتا و حمله اکلا او دا بیت المقدس جماعت فتح کرده پش پیتو جربو که جور او دا محراب دا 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 کجوری دا یو تنین جور کری دا محراب سره حیران سی او پا دیکی نمیخشتا او نا پا دیکی جورو پیونشتا او کم تیلو نای که لگولی پا دیوالو نو بانده اغی پا دا سه انداز لگولی دی چه مخامخ بتا تا تیلخ کاری او چه خی طرف تشن سلطان صلاح الدین ایوبی پوٹو با پکیتخ کاری او چه گست طرف تشن بیا برا طلاق پوٹو پکیتخ کاری پا دمشق که دفن اوستا یهودیانو پا قبضه کری دا خشتا جو ما اغی پا که مسلمانان عبادت تا چیز لیخ وقعی پریدی و چیز لیخ وقعی نپریدی او سو دلی پی او رو لگو چه دا بو سو دو خود پاکی ساعتی یو بل غر جماعت پس پین قرطبه کرده مسلمانانو جوړ کړو رضی مشان جمعاتو باغه د انګریزانو په قبضه کې دي او ریدلې مې تاریخ لیکي چې داغه جمعات په میاس کې یو ګرجه جوړه کړې ده جمعات میاس کې او خلک زی سیر او تفریح لا په دهلی کې چې کم جامع مسجد دی ډېر مسلمانانو به کتلې ډېر قیمتي جمعات چې داغه نه ټول دی لیک کاری یا زمون د شاهي لاهور شاهي مسجد یو ډیر لوی عظیم شان جمعات او پاغه زمانہ کې ډیر خشته جمعات نو دا جمعاتونه دا زمون د دین نه خیرونو غواره حضور پاک مبارک په خپل پدی جمعات کې خدمت کړې وي او نبی علیہ السلام په خپل دې خسته وروړي دي ابو بکر صدیق خپل پیسې پکې لګولې دي او حضرت عثمان رضی الله عنه خپل پیسې پکې لګولې دي نن د سعودي حکومت هغه لګیا دي په خپل خرچونو جمعاتونه جوړای دا دا زمان دا دین انما یعمر مساجد اللہ تو قرآن شریف کے اللہ فرمائی وی سوک چی دا اللہ جمعات جوڑائی دا بسوکی دا باغ سوکی چی پا اللہ با دیمانی او دا خیرت پر وزیم ایمان من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاة وات الزکا منظم کئی یعنی بدنی او مالی عبادتم کئی ولم یخش الا اللہ او پذلکی صرف دا اللہ یرید بالجانی فاسا اولائکا یکونو من المحتدین دا خلق بخدای تیتا با دا جنت لارا ہدایت دا صراط مستقیم دا جنت لارا با اللہ دوی تخ با ایمان سلامتیا با اللہ ردوی نصیب کئی یو حدیث کی راضی که دا قیامت پرد دا اللہ دا عرف دا سوری لانده با یو سو کسان ولاده یو اغا کست قلبه معلق بالمساجد که زلی جماعت سرت تلیدی دو معنیه دی یو معنی دارا که دا جماعت نوزی نو ده سوچی چی بیا با کل منزل رازا ار وقتی دا سوچی او بل بلا معنی دارا که زلی جماعت سرت تلیدی یر دا جماعت دا بل با سنگ ورکم دا جماعت دا پلان که دی جوڑو الگوالی دا با کل جوڑو او زاک ما سره پیسې کمی نور مسلمانان نو ولی امداد و غوارم دا د زلی جماعت سره تلل دی چې دا جماعت خشتی کلی صفای پور مزیداری عبادت خانی پکې ایر عبادت زیوی خلق پکې عبادت کئی نورو دا جماعتون دا خدای کورون دی یو حدیث کرا دی چې سوک جماعت کے کار کئی و خدمت کئی وی دل تاسو د ایمان گویو که دا مسلمان دی او دا جماعت یو سو آتاب دی گوری دا غیر بخیال ساته یو دا چی جماعت تا داخلی گی خپیخ پا خیخ پا بداخلی او چی وزی گسا بتی و باس او چی داخلی گی دا دعا بوی اللہ مفتح لی ابواب رحمتی اللہ ما تا دخبل رحمتون دروازی کلو او چی وزی دا بوی اللہ منی اسألوک من فضلک اللہ تانا بارزم تجارت بکم پل فضل دنا غوا او بل حدیث کی را دی چی جماعت تا داخلی گی نو تا دا نبی علیہ السلام بین درود شریف ہوا ہے او بسم الله و آیا نو دا ټول جمع کی کنا دا چې وای بسم الله والصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه وسلم اللهم افتح لي ابواب رحمتك خدا جمعات بل آداب دای جمعات تداخل شي نو دو رکعت تحیت المسجد بوگ کدا نفل ٹی می دو رکعت نفل دا د جمعات د آداب و منزه او کچرت جمع تیار و نو خیر دی بیا مکان یا سنت تو وقت کم دی لک دونا وقت جی لسنت پکی کولی چی نو خیر دا سنت ام داغی پا دیو درے گی یا مکروح وقت نو بیا مکان دریم دا چی جماعت تا و بدبوین شی نداخل ہے حضور پاک فرمائی چی چا کچو گا او کچا پیاس کولی زمون جماعت تا دی نرازی
نو دا پیاز او کچو گدا پا حلال دی حرام ندی وی دا ولی وی زکا انسان تم دا دینا ضرر رسی ردی بدبوینا او فرشتو تم دی ضرر رسی نو کچا پیاز کچو گا دا رنگی سگرت تسکلی او یا نسوار دی چولی دام سکو سخوری نگور اسخا بین دی نو جماعت تا مرازا خلق خطا پاکا پا مسواکا و برش نو بیا جماعت تا داخلی گا دا او گیا دا پیاز نا خود سگرت او دا رنگی دا سو تاوی لکی گی دا نسوارو بدبوین زیادر بعض خلق گاڑا بی دا پلاشتک گوتے روڑی دا جماعت دا پور لاندی کی حلکا دوم را گندا شی جماعت تر آدن نکی اسخابوین والا شی بخوا خود دا بیجی نمینی جماعت کی بیر تیل بلول دا شرشم و تیلو بخلوگی کم کاؤ دا خور آغی بزیاد کاؤ نو دا خور و دا تیلو دیبا بم جماعت که نبالی چی بدبونی نکی نو مولانا اشرف علی تانوی رحمه اللہ لکلی دی اغوی جماعت که او دیا جوڑ کا شیشو لگاو نو تاخچه دا بار نکاو شیشه بی جماعت تی نو دا بار نپکی غدیو که دا نو بدبونی بی بار دی ابوی او رانا بی دن نران دی اس خو پکی شکر دی دا بجلی انتظام شوی دی او صفائی بکے سوکتی دا جماعت خدمت کے جماعت صفائی کی دا یادو ساتے اب دنیا کے خدا مالداری غریبی کی بنا غربت پا پی نراز جماعت تا چی داخلے گے خوب پا کی منا دے آن کہ یو سلید اعتکاب پا نیت داخل شو مونگ دے طالبانو تا اکثر دقا سوایو چید اعتکاب نیت کوئے چی داخلے گے وی ترسو چید پا جماعت کی مزمان با دے اعتکاب نیتی نو معتقب پا جماعت کی ضرورت خبر امکولش او پا جماعت کی بیا خوب امکولش بے ضرورت عام خلق با جماعت کے نسم لی باز خلق جماعت تراش پکی چالو کی پکی خوبنوں کی بیاوزی دا ناجیز دی دا سے منع کئی دا دا جماعت آداب دا دنیا خبر با پکی نکئی با جماعت کی گپ شپ غیبت دا کل گناہ دا منع دی دا تے عمر فاروق دا مانا کی دو کسانو اگی خبر کو دی اگر کانی و صحابی پکانی وشتا ورشا ویدہ کا کسان راو اے والا راوستا وی دا کم دے وی دا طوائف شو وی ارمان کم علمان نوے ما بنن دردو لے وی تاسو خبری پا جماعت کی کوئے بیا دا حضور پاک پا جماعت کی خبری کوئے بلکہ او حدیث کی رازی چی مباہ خبری دا گناہ خبری نا مباہ خبری جسو پا جماعت کی کئی نیکے وسر ختمی گی اور رجی گی جگل ایک کول دار سب پاکی منہ دی پا جماعت کی جماعت بڑی احترام کوئے دا اعلانو نا پاکی منہ دی دا مون خلق جب کی اعلان کو خدای مو بخدا پلان کی چرگا روکا دا خرے روکتے ہوں پلان کیسے روک شوی دے او دا مولو دا اعلانو نم پا جماعت کے سنے دے دا مولو اعلان جماعت کے حاضرینو تا کولے شے چہ حاضر ناستی وے پلان کے مل دے حضور پاک دا نجاشی دا مرک خبر پا جماعت کے ورکا خدا بار دا پارا نچی تا پاکی اعلانو نا کہ او دا تورنگ دے او دا مردو دا اتمانزو خلق پاکی خبر ہے اگر پارا خدا بھی کہ دا جماعت نہ بار کوٹا کی لوٹ بھی کرو لگاو او دا ایرانو نہ پکے گاو دا دا جماعت آداب دی رو سپلے دان سر جماعت تا در نکولی چھے جب پاکی بھی وہ کوشش کرو چھے جماعت پہ گندنش او فضل بے ضرورت ناستا بم نکے دیتے کب پنیت رازے نو ثواب بم دیر کی گی چرانا نو دے وے ترسو چھے پدی جماعت کی مزمان اعتکاف نیت تے نفل پکے کہو پا جماعت کی ذکر کہو دا قرآن شریف تلاوت کہو فضول خبری قبل سوکی و سر پخ اللہ سکھ دے بار بودنو بیا بخبری کہو جماعت بخ احترام بکاوے دا دا جماعتنو مطالب تے سو خبری میں در سارس کرے شریعت میں پینٹ اور ٹائی کے استعمال جائز ہے یا نہیں دا یو خدا دا سی صورت حال دیں کہ دا لباس دیں نو لباس یا عورت پی پرشی خو آگا فیدہ دے لباس یا ورپا خدا سی زونہ دا دا انگریزانو سر تشبیہ او دا انگریز لباس دے نو مونگ لخپل لباس چیزا مونگ خپل کم تہذیب دے کم اس پر تو آقا دے والے مونگ استعمال نو جی مونگ دا انگریزانو والا لباس استعمال دا دے لباس نظر ساتھ دے دعاو کے الہ العالمین چاچے جماعتون ہر جائے کی جوڑ کری دیئے پا جماعت کی خدمت کری دیئے پا کہ کار مال دولت استعمال کری دیئے اللہ طول لدا غی اجرون و برکتون ورکت اللہ زمونگ جماعتون پا عبادت آباد کے ذکر نبی علیہ السلام فرمائے آخر زمانہ کے با جماعتون خشتائی و پا ہدایت بروانی اللہ دے پا ہدایت و پا عبادت باندے عباد کی او اللہ زمونگ پزلے کی دے جماعتونو او دا مدرسو دا علماء و طلباء او دا دین قدر پیدا کی اللہ زمونگ اخیرت او خاتمہ بل ایمانو گردو لے کے سوک مریضان دیتا والے شفا ورکے آخر وقت میں اللہ پخوری دا کلمہ نزبی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.